باندې ولاړې وي د واقعیت نه به ډېر لرې نه ځو صرف تیوریک او بحثونو نه به څه تېرېږو تبلیغاتي بحثونو نه زه به په مختصر توګه سره د میدان وردګو د ولایت د امنیتي اوضاع په رابطه باندې هغه چې په واقعیت ولاړ وي هغسې یو معلومات درکړم موږ چې کله میدان وردګ یا بل ولایت یا کومه سیمه د هغې د امنیتي وضعیت یا اقتصادي وضعیت په رابطه خبرې کوو د تیرو کلونو په رابطه موږ مقایسه کوو سږ کال په میدان وردګ کې لوی مشکلات څه وه اول لاره چې د کابل نه غزني ته تلله د میدان وردګو په ساحه کې ناامنه وه روزمره به پکې 15 شپږ لس حتی داسې شوي چې 40 د ناټو د اکمالاتي قطارونو نه 40 ګاډي هم سوځېدل دا به د میدان ښار نه شروع تر غزني پورې مګر سږ کال د سنبلې د میاشتې نه را په دې خوا دا شمیره صفر ته رسېدلې صرف 3 واقعې پیدا شوې چې هغه دا و چې 2 موټر تیل په خپله د شرکت والو او موټروانانو خرڅول هغه مو ونیول اوس په هغه کې پلچرخي کې بندیان دي یو موټر د ډېر لرې ځای نه ولګېدل و حریق شو نور هیچ واقع نه ده واقع شوی اجازه آقای والی من پوزش میخوایم شما گفتین که دوست ندارم مباحث تبلیغاتی بشنوم من میخوایم واقعیت و میدان وردک بحث بکنم پس صادقانه بگوین آیا امنیت در ولایت میدان وردک به خاطر انتخابات فعلا مناسب است؟ خب اینال به خاطر از که شما مشکل شما حل شو 1-2 دقیقه اگر اجازه دیدیم اگر در مورد انتخابات بیشتر بگوین خب من میگم که ما تقریبا 5 ساحه داریم 5 نوع ساحه داریم که در او حالات مختلف دارن چه سوالا؟ ببینید تقریبا با سطح ولایت میدان وردگ ما 160 سایت داریم و 460 محل داریم 60 سایت ازی حالت نرمال داره ما با مسئولیت برات میگیم که در اینجا انتخابات بدون کدام مشکل چیز میشه سایت هایش که تضمین نمیکنین مسئولیت اجازه بدین 5 ساحه رو برات میگیم ساحه اولش نرمال است ساحه دوم چیز خطراتی که بسیار پایین است ولی خطر است خطر میپذیرین که است بالکل خطر نه و خطر که بسیار پایین ما فکر میکنیم که شاید یک چیزی مشکل پیدا شود او 26 سایت است او که متوسط است 44 سایت است و قبلا ای 48 بود که ما ای را 48 به 44 آوردیم و او که تقریبا چیز است بسیار بلند است تهدیدش بلند است و 30 سایت است و قبلا این 36 سایت بود ما کوشش میکنیم و او که قطعا در اونجا انتخابات میشد صورت گرفته نمیتونست 7 سایت است و در 7 سایت 4 در چک بود 2 در جغتو 1 در امیرداد ما از طریق احصای امرای شما صحبت میکنیم که در اینجا اینمی 7 سایتی که در اونجا ناممکن بود او را به ممکن تبدیل ساختیم با اساس فعالیت هایی که نیروهای امنیتی ما اجرا کرده است فعلا فکر میکنید که چنین است آیا در روزی که انتخابات هم برگزار میشه واقعا امین حرف را که امروز میزنین اون روز هم مصداق خواهد بود ما برتان عرض کردیم که سایت هایی که خطر به شکل به اندازه متوسط داشتن 48 بودن آلی به 44 آمد ما کوشش میکنیم که امی سایت هایی که تهدید با تهدید بلند مواجه است ای را به تهدید نرمال بیاریم چرا که ما پلان های داریم نظامی امنیتی پلان های امنیتی و نظامی داریم ما امیدوار هستیم که به مروزی که انتخابات دایر میشن ما موافق خواهیم شد بله آقای والی شما در 13/03/92 این جمله را گفته بودین که جنگجویان مسلح پاکستانی به نام طالبان به این ولایت میآیند این را قبول میکنین
آیا این جنگجویان در دوره انتخابات نخواهند آمد؟ این کار در اراده ما نیست که یا بیایه یا نبیاین، ولی چیزی که ببینید، چیزی که در اختیار ماست او مقابله و محو کردن از اون است. به این ما آمادگی مقابله میکنین؟ بله بالکل، تمام، به تمام قوت و به تمام. سپاسگزار.